د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته د بشری حقوقو سازمان وایي طالبانو افغانستان کې وضعیت لا خراب کړای د بشری حقوقو د سار نړیوال سازمان وایي طالبانو په جګړه ځپل افغانستان کې بشری او اقتصادي وضعیت لا پسې خراب کړای دی دغه سازمان نن پنځشنبه په راپور کې ویلي چې افغانستان کې بشری کړکیچ په غمیزه یا پاجې بدل شوی دی د هیومن رائټس واچ په دې راپور کې د 2020 کال پر مال په سلو هیوادونو کې بشری وضعیت ته کتنه شوې ده د راپور له مخې طالبانو په افغانستان کې د بشری حقوقو وضعیت هم په بیړه خراب کړای دی چې درنه بایا یې ښځې او نجونې پرې کوي راپور کې وړاندې راغلی چې د امریکا او متحدانو د تخلیه له پلان سره سره لا هم زرګونه هغه کسان په افغانستان کې پاتې او ژوند یې له خطر سره مخامخ دی چې له نړیوالو سره یې کار کړی دی طالبانو سملاسی د دغه راپور په اړه کومه تبصره نه ده کړې او افغان چارواکي وایي د 1 میلیارد او 6.9 میلیونه ډالر په ارزښت صادرات شوي د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي په تیرو 9 میاشتو کې د څه باندې 1 میلیارد امریکایي ډالرو په ارزښت بهر ته صادرات کړي دي د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس توکل احمد یار ازادي راډیو ته وویل په تیرو 9 میاشتو کې د 1 میلیارد او 6.9 میلیونه ډالرو په ارزښت زرګونه ټنه داخلي تولیدات بهر ته صادر کړي د ښاغلي احمد یار په خبره په صادر شوو توکو کې وچه او تازه میوه طبي بوټي سبه قیمتي ډبرې غلۍ لاسي صنایع او حیواني محصولات شامل دي دا په داسې حال کې ده چې پر افغانستان د طالبانو له بشپړ حاکمیت وروسته افغان سوداګر د بانکي خدمتونو د محدودېدو له امله له بهره د توکو د وارداتو په برخه کې له ستونزو شکایت کوي لیدونکو له ملتیا مننه له مملشه